الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. پرونی ورځ د درس په ارتباط کې اجازه مختصر سوارایز وکم خلاصه دیگه. اسلام نارینه په دې مکلف کړي چې جامه به یې سنګینه وي و د هغه له شان سره برابره دعا، یعنې د مشرانو جامه بیله په د کشرانو بیله، داسې نه چې یو سپین ږیری د ماشوم ته ورته کالي واغوندي. جامه یې باید نازکه نه وي، رنګینه نه وي، تنګه نه وي چې د بدن لوړې کې معلومیږي. د ښځو جامو سره ورته نه وي. همداسې ښځې باید خپله جامه ولري چې د هغو له فطرت سره له طبیعت سره مناسب. د دوی جامه باید نازکه نه وي چې بدن ترې معلوم شي، او داسې تنګه نه وي چې د بدن لوړې کې معلوم شي. باید ساتر، مخصوصا چې هغه بهر وځي، سره له دې چې مجاز د هغه مخلص وي. په دې مکلف نه دي، دا ورباندې فرض نه دی چې مخ به یې پټ نقاب به اغوندي. له مخ نه مراد دا ټوله برخه ده. ځینې فکر کوي چې یوازې د سترګو بربند پاتې کېدل مشکل نه لري، نور برخې هم باید پټي. دا اشتباه ده. په داسې حال کې چې د انسان تر ټولو زیات د ښایست غړی سترګې، تر ټولو زیات ښایسته عضو په د انسان بدن کې سترګې دي. که څوک داسې وایي چې ښایست باید څرګند نه شي، سترګې څرګند دي او خوله او پزه پټه وي، دا قطعا د توجیه وړ نه ده. د احنافو رایه هم دا ده او دقیقه رایه هم دا ده. مېرمنې ورېښمو پریړ او نازک ورېښمو نه استفاده کولی شي. نارینه له دې نه منع دي، نه د ورېښمو جامه کارولی شي او نه هم د ورېښمو فرش. بله ورځ یو ورور پوښتنه وکړه چې ولې نارینه له طلا نه منع شوي او ښځینه ته اجازه ورکړل شوې چې هغه ګاڼې ولري او د سرو زرو هم. د ښځې فطرت هم دا ایجابه وي، هغه احساس نقص کوي. دا نقص باید جبیره کړي، په ګاڼې کې وده کوي. قرآن هم داسې فرمایي، ګاڼې کې وده کوي. روحي لحاظه بس د هغې یوه تشه ډکوي. د همدې لپاره الله تعالی هغې ته اجازه ورکړه. اما نارینه ولې له دې نه منع شوی؟ دا یو بیهوده کار ده، دا د عدالت خلاف کار ده چې سړی خپله شتمني په داسې مواردو کې وکاروي. د دې په ځای چې څه د سرو زرو ګوتې اچي، د الماس غمی، ډېر ګران قیمته ساعتونه، د خدای په لار کې مصرف کړه، په یو نیک کار یې ولګوه. د یو تیم سره مرسته وکړه، یو کونډې سره مرسته وکړه، شهید د کورنۍ سره مرسته وکړه، یو خیریه کار وکړه، کلینیک جوړ کړه، شفاخانه جوړه کړه، یو فقیر او مظلوم سره مرسته وکړه. نه دا چې داسې بېهوده کارونه باندې ته هغه مصرف کړي. هغه چې قبرونو باندې د طلا ګنبدې جوړوي او د طلا دروازې ورته جوړوي، لاس یې هم د طلا، دروازه هم د طلا، جالۍ هم د طلا، ډېر قبرونه داسې دي.
سعودي کې د مکې دروازه هم د طلا ده. مشهد کې د امام رضا د قبر د جالې شاوخوا هم طلا ده او دروازه هم د طلا. او 100 کیلومتره اخوا ته داسې فقیر خلک چې د شپې خوراک لپاره څه نه لري او دا پیسې اخیستل شوي دي له هغوی نه. هغوی ورته راغلي نظرانه او شکرانه یې ورکړه. دا طلا د هغوی له جیبه اخیستل شوي، یو برخه یې په قبر لګېدله او ډېره برخه هم د مجاور جیب ته لوېدله. اسلام داسې مواردو کې مصارف ممنوع کړي، تحریم کړي، د اسراف ممانعت یې کړی. اسلام کې اسراف ناروا دی، که څه هم له جایزې لارې ستا خپلې پیسې د تناقض په نتیجه کې یې ترلاسه کړي، اما موارد مکلف دی چې همغه حدود مراعات کړي چې اسلام وضع کړي. له اسراف نه باید ډډه وشي. نن راځو یوې بلې اختلافي مسلې ته. یو اختلافي مسله دا ده چې ځینې فکر کوي چې په جنازې کې فاتحه لوستل، د جنازې لمانځه کې فاتحه لوستل هغه هم په لوړ غږ نه یوازې سنت دی بلکې حتی د فرض په سترګه ورته ګوري. او که څوک ورسره مخالفت وکړي نو داسې فکر کوي او وایي ادعا کوي چې ته د سنت مخالف. دوی د بخاري په دې حدیث استناد کوي چې له طلحه روایت دی چې وایي د ابن عباس رضی الله عنهما په اقتدا کې مې د یوې جنازې لمونځ وکړ چې فاتحه یعنې الحمدلله په دې لمانځه کې په جګ غږ ولوستل. بیا یې وویل له دې عمله مې فاتحه ولوستله چې خلق پرې پوه کړم چې دا یو سنت. د دې روایت په اړه باید څو خبرې په پام کې ولرو. دا روایت د سند له مخې تر مطلق غریب اوښته ده. په څلورو طبقو کې یو راوي لري. په صحابهو کې هم راوي عبدالله ابن عباس رضی الله عنه ده او دا تابعینو کې تبع تابعینو کې څلور طبقو کې یو په بل پسې راوي یو دی. او روایت هم داسې ده چې په مختلفو الفاظو راغلی، ولې له ټولو معلومیږي چې خلکو له عبدالله ابن عباس نه پوښتنه کړې ده چې څنګه دې دا په جنازې لمانځه کې فاتحه ولوستل. یعنې ټولو خلکو ته ناشنا وه دا خبره. د همدې لپاره یې پوښتنه ترې کړې ده، یعنی چې له ده پرته هېڅ چا هم په داسې د جنازې لمونځ نه و کړی چې په هغې کې چا فاتحه په لوړ غږ ویلي. یعنې ډېر ناشنا، نه یوازې صحابهو کې یو راوي لري بلکې له دې راوي سره ډېر نور مخالف دی او نه یې مني. یوازې له ده نه یې دا کار لیدلی ده، له بل چا یې نه ده لیدلی. او دا روایت له هغو سره هم د متن له پلوه تعارض لري چې وایي د جنازې لمانځه کې نه قرائت شته، نه فاتحه، نه رکوع او نه سجده. له صحابهو عمر رضی الله عنه، علي رضی الله عنه، سعید رضی الله عنه، ابن سیرین، سعید ابن جبیر، شعبی، دا ګڼ شمېر نور صحابه او تابعین په جنازې کې قرائت مکروه ګڼي. د بخاري په دې روایت کې دا نه دی ویل شوي چې قرائت په جار سره وو او که خفیه. لمونځ د شپې شوی که د ورځې. ځکه څوک چې په قرائت قائل دي هغوی هم وایي چې که د جنازې لمونځ په ورځ کې وشي باید قرائت په جار سره نه وي. داسې لکه د ماسپښین او مازدیګر لمونځ چې موږ کوو په امام سي هلته قرائت په جار سره نه وي.
نو که د ورځې له لوري حتی که څوک په فاتحې باندې قایل هم وي باور یې دا چې جنازې کې فاتحه لوستل کېږي نو په جهر فاتحه نشته. دا کس چې روایت یې کړی دی چې عبدالله ابن عباس رضی الله عنه د جنازې لمونځ ورکړی ده او په هغې کې فاتحه په لوړ غږ په جهر سره ویله. د دې خلاف باور او ادعا ده. د بخاري له دغه روایت هم معلومیږي چې ابن عباس رضی الله عنه دا کار هسې د تعلیم لپاره کړی، خلکو ته ښودل. شاید لومړی ځل تر دې نه مخکې کوم داسې کار نه یې کړی او دا اول ځل دی چې د خلکو ته لمونځ ورکړی د فاتحې په لوړ غږ ویل. خلک ترې خبر نه وو. معمول دا و چې قرات به نه کېدو. له دې همدغه وینا تایید ترلاسه کېږي چې وایي په جنازه کې قرات نشته. د جنازې په لمانځه کې نه قرات شته، نه سجده شته، نه رکوع شته او نه ناسته شته. دا په اصل کې د مړي لپاره دعا ده. د قرآن لارښوونه دا ده چې دعا باید په ټیټ غږ سره وي، نه لوړ غږ سره. دعا کې قرآن دوه شرایط وځکه، یو دا چې په ټیټ غږ وي دون الجهر، لوړ نه راشي ټیټ چې یوازې ته خپله واورې، او بل دا چې دعا به په زاریو سره وي، تضرع سره وي. یعنې هغه دعا چې د خدای خوښیږي او اجابت ته ډېره نږدې ده هغه باید دغه دوه خصوصیات ولري، ټیټ غږ او له زاری او تضرع سره. له دې روایت یوازې دا انتباه اخیستی شو چې کیدای شي فاتحه چا د دعا په توګه لوستلې وي، نه د قرآن د تلاوت په توګه. یو لرې احتمال شته، کیدای شي همداسې. خو دې ته په پام سره چې د فاتحې سوره داسې ده چې د جنازې په لمانځه کې لوستل قطعا مناسب نه برېښي. څوک چې د فاتحې الفاظو ته لږ ځیر شي او په دقت سره یې ولولي نو متوجه کېږي چې دا په دغسې حالت او شرایطو کې مناسب نه ده چې ته د یو مړي لپاره دعا کوي. فاتحه اصلا د ژوندي دعا ده او تعهد ده له خپل رب سره، د الله تعالی ستاینه، د الله تعالی سره تعهد د بندګي او دا تعهد چې له تا نه پرته بل چا مرسته نه غواړو، او دا چې موږ په سمې لارې هدایت کړه د هغو کسانو په لار چې تا ورباندې پیرزوینې او انعام کړه. دا الفاظ، دا محتوا، دا مطالب قطعا له داسې حالت سره نه ښایي چې ته خفه یې او د یو مړي لپاره دعا کوې. ابتدا کې هم د شکر الفاظ دي، مناسب ده چې مړي لپاره د جنازې لمونځ کوو او په دې لمانځه کې هم شکر ادا کړو. د غم په حالت کې داسې نه ده، سړی د صبر راکړي، خدای په موږ باندې صبر نازل کړي، یوازې راکړي، بدله یې راکړي، نه دا چې داسې الفاظ سړی وکاروي چې هغه شکر افاده کوي. الحمدلله، الحمدلله سړی په د نعمت مقابل کې ادا کوي، د بریا، نصرت او لاسته راوړنې د یو نعمت مقابل کې الله تعالی ده. نه د مصیبت په وخت کې، د مصیبت د وخت الفاظ باید بیلې، لهجه هم بیلې، الفاظ هم باید بیلې. اجازه راکړئ یو یادونه هم وکړم چې په همدې ارتباط د روسانو په ضد د جهاد په دوران کې د یو مجاهد د جنازې لمانځه د امامت لپاره یو افغان ملا چې نه وایي غیر مقلد شوی و. د غیر مقلد کېدو لړۍ هم د جهاد په دوران کې پیل شو. څوک چې تر شا و هغه هم معلوم دی، چا چې دا مذهب افغانستان ته را انتقال کړی دا له دې نه څه موخه دا هم کاملا څرګند.
په لمانځه کې نه یوازې په جهر سره د فاتحې لوستل پیل کړل، بلکې ډېر نور داسې څه یې وکړه چې په افغانانو کې تر هغې ورځې چا نه ولیدل. یو اوږده دعا، ډېره اوږده دعا. هغه جنازې لمانځه کې زه هم شریک وم. ځینو لمونځ پرېښود، ځینو زړه نازړه لمونځ ته دوام ورکړ. زه هم په همدې جملې کې وم. راته مناسب نه پرېښېدلی چې دا لمونځ پرېږدم، ترې بېل شم، او سم هم نه ده. په پای کې لویه لانجه رامنځته شوه. دې لانجې ډېرې ورځې هم دوام وکړ. او حتی فکر کوم چې خبره تر ترورونو پورې ورسېده. د همدغې پېښې نه وروسته یو مهم شخص، مشهور معروف شخص ترور شو، او باور مې دا ده چې تر شا یې همدغه حادثه، همدا د جنازې لمونځ. ضرور نه دی چې د شهید نوم واخلم او دا چې دا کار چا کړی. نه پوهېږم هغه ولې دا کار وکړ. آیا د بخاري دا روایت یې لوستلی و او تر دې مخکې دا روایت له نظره نه و تېر شوی، او هغه روایات هم نه و لیدلي چې وایي په لمانځه کې نه فاتحه شته، نه قرائت شته، نه رکوع شته، نه سجده شته، نه ناست شته. هغه نور روایت نه و لیدلي. لومړي ځل لپاره د بخاري نه دا یو روایت اورېدلی و، او ګمان یې دا و چې دا سنت دی، او غوښتل یې پر یوه سنت عمل وکړي، او که غوښتل یې عربي مرستندویو ټولنو ته وښیي چې دی ډېر زړور سلفي ده. دا دی په یو لویه غونډه کې د ټولو د رایې خلاف، د احنافو د مذهب خلاف په ډېر جرأت سره د جنازې لمونځ وکړ، په هغې کې په جهر سره فاتحه ولوستله. دا یې هدف و. خو دې ته یې پام نه و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په امت کې اختلاف راولاړول نه خوښوي. په داسې فرعي مسایلو خو پرېږده، چاته په ډېرو اساسي او بنیادي مسایلو باندې هم نه غوښتل چې اختلاف راولاړ شي. پیغمبر علیه السلام غوښتل چې کعبه په هماغه اساس بیرته جوړه کړي چې د ابراهیم علیه السلام او اسماعیل علیه السلام په لاس جوړ شوی. هغه داسې و چې حتیم هم کعبې منځ کې و. حتیم حتما پېژنئ، له کعبې نه بهر یو منحني دیوالګۍ ده. دا په اصل کې د ابراهیم علیه السلام په وخت کې د کعبې منځ کې جوړ، یعنې کعبه اوږده وه، حتیم یې احتوا کول. د کعبې فرش او سطح هم له ځمکې سره برابره. اوس د یوه انسان تر قدم دروازه جګه ده، یوازې درشل ته د سړي لاس رسېږي، او که وغواړي کعبې ته څوک له دروازې ننوځي نو زینه پکار. هغه مهال کعبې دوه دروازې درلودلې، یوه شرقي یوه غربي. دواړو دړې هم نه درلودلې چې بنده شي، او اوس طلایي دروازه لري، پرانیستې دروازې چې نه به د شپې بندېدلې او نه د ورځې. له یوې دروازې به خلک ننوتل، له بلې به ننوتل. پیغمبر علیه السلام غوښتل چې دا کعبه بیرته په همدې حالت جوړه کړي. اما دې ته په پام سره چې کېدی شي له دې نه یو فتنه راولاړه شي. پرېښود. او یو بل جلیل القدر صحابي غوښتل چې همدا کار وکړي، ویې کړ. اما له دې نه ډېر مشکلات را پیدا شول، بېرته په هماغه مخکني حالت باندې جوړه شوه څنګه چې قریشو جوړه کړې وه. د هغوی هدف دا و چې دې کور ته ننوتل باید د دوی په اجازه وي، چاته اجازه ورکوي دروازه ورته پرانیزي او چاته نه، چې یوازې د لویو لویو خلکو لپاره پرانستل شي، مهمو معتبرو شخصیتونو لپاره. نن هم همداسې ده، هر څوک نشي ننوتلی.
باید نظام ته دروند او محترم وي چې دروازه ورته پرانیزي او داخل شي. زه ماشوم وم د شپږم صنف ټولګي کې کعبه مې په خوب کې ولیدله چې له همدا یوې دروازې ننوتلم او بله دروازه هم غرب ته دواړه دروازې پرانیستې او له زه سره برابر نه له کعبې خبر وم نه له جوړښته خبر وم نه له دروازو نه له حتیم له هېڅ نه خبر نه د کابل دلته عربي ښوونځي کوم شپږم صنف کې هماغه مهال مې دا خوب ولید او کعبه مې دقیقا په هماغه بڼه لیدلې چې د ابراهیم علیه السلام په وخت جوړه شوې. له شرقي دروازې ننوتلم د مازدیګر په لمانځه ودرېدلم او په همدې حالت کې مې کتل چې پیغمبر علیه السلام له غربي دروازې داخل شو له یو شمېر ملګرو سره یارانو سره. د ټولو جامې سپینې وې، څادر هم سپین او څادر هم په ځان باندې داسې راچولی چې سر او دا غاړه داسې چولی او د پیغمبر علیه السلام هغه رنګ مې تر اوسه پورې په یاد. هغه مهال چې عرب دلته راغلل او ما عرب زلمي ولیدل نو د پیغمبر علیه السلام هغه رنګ راپه یاد شو چې ما پیغمبر علیه السلام په دغسې رنګ کې لیدلی. له هغه نه وړاندې مې عرب هم نه و لیدلی، د هغوی له رنګ هم خبر نه. حتیم مې هم د کعبې منځ کې ولیده او په لمانځه ولاړم چې پیغمبر علیه السلام داخل شو، ما ورته وکتل، تبسم یې وکړ. ما داسې احساس کړ چې ما غلطي کړې ده، قبلې د جهت په ارتباط مې اشتباه کړې ده. ما خو به د کعبې نه بهر د غرب لوري ته لمونځ کوم، اوس د کعبې منځ کې یم، کوم لوري ته باید لمونځ وکړم؟ نو شاید ما اشتباه کړې ځکه پیغمبر علیه السلام تبسم وکړ او په لمانځه کې راوګرځېدلم شمال لوري ته، هغه چې حتیم ده. رکوع کې هم چې له خوبه راویښتلم، یعنې چې د کعبې جوړښت هماغسې و چې سطح له ځمکې سره برابر، دوه دروازې شرق او غرب ته، حتیم هم شمال ته، هغه هم د کعبې منځ کې. خو د یو سیلاب له کبله کعبه ورانه شوله. قریش ونه توانېدلو، دومره مالي امکانات یې نه درلودلو چې په خپل مخکني حالت کې جوړه کړي، ډېر مصرف یې جابل. نو مجبور شو را لنډې کړي او حتیم بهر پاتې شو. پیغمبر علیه السلام ونه غوښتل چې دا کعبه بیرته ورانه کړي، هماغه مخکني حالات باندې جوړه کړي. او دا جناب پاسیږي او غواړي چې د لمانځه کې داسې یو کار چې ټولو ته ناشنا، افغانانو ته خو نه یوازې ناشنا بلکې صحابهو ته هم ناشنا وه، د صحابهو دور کې تابعینو ته هم ناشنا وه. هر چا چې دا حدیث اورېدلی دی ویلي دي چې څو روایت چې دی چې لمونځ یې دغسې وکړ. ولې؟ یعنې هېڅ چا دغسې لمونځ نه و لیدلی چې فاتحه په جنازه کې ولوستل شي او په جګ غږ. په همدې باندې اختلاف را پیدا کړ، او اختلاف هم داسې چې بالاخره خبره ورسېده تر ورونو ته. هغه څوک چې په داسې مسایلو اختلافات را ولاړي هغه د دین په حقیقت نه پوهېږي. دین سیخ مسایل درجه بندي کړي دي، اوله درجه، دومه، درېیمه، څلورمه، فرض و واجب و سنت و مستحب. دا تقسیم باندې نه پوهېږي او نه باور لري. مسایل باید تفکیک کو. د اولې درجې مهم مسایل باید په لومړي سر کې تر لاس لاندې ونیسو، ورباندې ترکیز وکړو، اهتمام ورته وکړو. فرعي مسایل پرېږدو خپل وخت ته او توجه ورته همدومره وي لکه فرعي مسایل چې توجه ایجابوي. یقینا چې نن موږ له دې فتنې سره مخامخ، یوازې افغانان نه بلکې اسلامي امت په مجموع کې په ډېرو فرعي مسایلو ترکیز کوي او د همدې له مخې یو څوک د ایمان خاوند ګڼي او له ایمان یې وتلی کړي، تکفیر کوي.
دوم موضوع مو دی شهید جنازه ده. ځینو له دې هم په افغانانو کې د اختلاف راولاړولو وسیله جوړه کړې وه چې آیا په شهیدانو باندې د جنازې لمونځ صحیح ده که ناجایز. پیغمبر علیه السلام د احد د شهیدانو لمونځ کړی که نه؟ اختلاف د روایاتو کې. دوی د بخاري په دغه روایت استناد کوي او وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د احد د شهداو د جنازې لمونځ نه دی کړی. روایت دی له جابر ابن عبدالله رضی الله عنهما چې وایي پیغمبر علیه السلام د احد شهیدان دوه په یوه جامه کې یعنی یوه کفن کې پټول. بیا به یې فرمایل د کوم یوه قرآن ډېر زده و. نو له دواړو چې هر یوه ته به خلکو ګوته ونیوله او ورته اشاره به وشوه، هغه به یې په لحد کې وړاندې شو چې دا شهید تر دې بل قرآن زیات حفظ و. هغه ته به ترجیح ورکړو، هغه به یې مخکې شو او فرمایل به یې چې زه به د قیامت په ورځ د دوی شاهد یم. او امر یې وکړ چې له وینو سره دفن شي، یعنې په خپلو هماغو جامو سره دفن شي چې په وینو سرې شوي. نه غسل ورکړل شو او نه یې د جنازې لمونځ ورباندې وکړ. دا روایت په بخاري کې اووه ځلې راغلی په دغو شمېرو: 1345، 1346، 1347، 1348، 1353، 4009. ټول د معنا او الفاظو له پلوه سره ورته دي، یوازې دومره توپیر سره لري چې په یوه کې فاذا اشیر له الی احدهم او په بل کې فاذا اشیر له الی رجل قدمه فی اللحد. هم دومره تفاوت. دا روایت هم د سند له پلوه داسې دی چې په څلورو طبقو کې یو راوي لري او د متن له پلوه داسې دی چې دوه سترې او اساسي ستونزې لري. لومړی دا چې له یوې خوا وایي کفن نه دی ورکړی شوی او په خپلو جامو کې دفن شوی، خو له بلې خوا وایي چې دوه په یوه جامه کې کفن کېدل، یعنې دوه لپاره به یو کفن ورکړو. څومره زیات تعارض، صریح توګه تعارض مشهود دی، کاملا واضح دی. یو وایي چې د دوه لپاره به یو کفن، دوه به په یو کفن کې ځای په ځای کړو. بل وایي چې اصلا کفن نه دی ورکړی، خپلو جامو سره دفن شي. له بلې خوا وایي چې په دوه کې به یې هغه تر بل وړاندې لحد ته کوزولو چې قرآن به یې تر بل زیات حفظ کړی، مګر دا ممکن دی چې دوه په یو کفن کې واچي بیا د یو تر دې بل مخکې دفن کړي، ممکن نه ده. دا خو په هغه صورت کې ممکن دی چې د هر کفن بیلي، اما چې په یو کفن کې ممکن نه دی چې د یو د بل نه مخکې کې، ممکن نه ده. دا هم قابل د فهم نه دی، اشکال دی په روایت کې. محدثین دې ته اهمیت ورکوي، ګوري چې الفاظ څنګه دي، عقل سره اړخ لګوي که نه. ځینو له روایت د دفاع په موخه ویلي چې له یوې جامې مراد یو قبر دی، غوښتلي چې دا توجیه کړي چې په یوه کفن کې د دواړو یو ځای کېدل بیا کول څه، یعنې مراد ترې جامه نه ده بلکې له جامې نه مراد قبر دی. دا هم یو ډېر تکلف دی، هېڅوک یې نه مني. دومره ستونزه یې دا ده چې دا روایت له هغو روایاتو سره جدي تعارض لري چې وایي د احد د شهیدانو د جنازې لمونځ شوی ده، خلاف دی. دا وایي چې اصلا لمونځ نه ده شوی. نور روایات وایي چې د احد د شهیدانو جنازه شوی.
له ابن عباس رضی الله عنهما روایت دی چې وایي د احد شهیدان د رسول الله صلی الله علیه وسلم مخې ته راوړل شول ډله ډله د لسو د جنازې لمونځ یې کول یو ځای به داسې و چې 10 جنازې ځایېدلې دا به مخې ته کښېښودلې او د ټولو به په ګډه جنازه وکړه د حمزه رضی الله عنه جنازه به همداسې په خپل ځای پرته وه یعنې د 10 کسانو په ضمن کې لومړۍ ډله کې حمزه رضی الله عنه هم وروسته به دا 9 کسان ترې وړل کېدل د هغو په ځای به نور راوړل کېدل او بیا به د هغوی په ګډه نوز کېدل بل روایت وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم له رحلت لږ مخکې یو ځل بیا د احد د شهیدانو جنازه کړې ده دا 2 روایت یو په هماغه د احد د میدان کې د جنگ میدان کې جنازه شوې ده د 10 کسانو یو ځای بل روایت دا ده چې پیغمبر اسلام له رحلت مخکې اسلام او د احد د شهیدانو یو ځل بیا یې جنازې لمونځ وکړ روایت دی چې له عقبه ابن عامر رضی الله عنه روایت دی چې وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ورځ ووت او د احد پر شهیدانو یې د مړي د جنازې لمونځ ورته او شبیه لمونځ ادا کړ بیا منبر ته راتاو شو او وی فرمایل زه ستاسو لپاره مخکې تلونکی یم او زه پر تاسو ګواه یم او الله چې زه همدا اوس خپل حوض او د کوثر وینم او ما ته د ځمکې د خزانو کلیګانې راکړه شوې یا د ځمکې کلیګانې راکړه شوې او الله چې زه له دې پر تاسو نه ویرېږم چې له ما وروسته به شرک وکړي خو له دې ویرېږم چې په دې د دنیا مال او متاع کې به تنافس او سیالي وکړي یو بل سره تاسو باندې که زه اندېښنه لرم او تشویش لرم له دې کبله ده نه دا چې تاسو به بیرته له ایمان نه واوړئ شرک لوري ته دا روایت هم په بخاري کې 15 ځلې نور په دغو شمېرو راغلی 3596 4000 240 4050 6000 6000 ما ته وایستل دغو روایاتونه به اوس یو څنګه انتخابو او هغه څوک به څنګه انتخابوي چې د ټول علم امام دومره چې یو ځلې بخاري له استاد اورېدلی او هغه هم د تبرک لپاره چې ډېری ورته ترجمه شوی هم نه دي سم مفهوم باندې پوهېدل او له نورو سره مقایسه کول او بیا د دوی له منځ نه غوره انتخابول دا خو پرېږده نه استاد ورته دا کار کړی ده او نه دی د سویه لري چې داسې کار وکړي له دې نه به یو څنګه انتخابوي لکه چې ګوري بخاري د احد د شهیدانو د جنازې په اړه 2 متعارض او کاملا د یو بل خلاف روایت یو یې وزلی او بل 6 ځلې راغلی یو روایت دا انتباه انسان ته ورکوي چې شهید به د جنازې له لمانځه پرته دفن کیږي او بل وایي څو کاله وروسته هم پر شهید د جنازې لمونځ کېدی شي پیغمبر اسلام کړی کوم یې زه انتخاب کوم زما په څېر خلک به څنګه انتخابوي عام خلک به څنګه انتخابوي دا خو یو ستر مجتهد دی او لوی فقیه دی چې حدیثو باندې ښه تسلط لري قرآن باندې هم ښه پوهي فقیه عالم هغه هم که وتوانېدلی شي ډېره لویه خبره ده چې له دې متعارضو روایاتو یو انتخاب کړي خو بخاري دا نه دی ویلی چې په دغو متعارضو روایاتو کې کوم یو صحیح او د عمل وړ دی دې ته مو پام وي چې په پورتني روایت کې له خزائن الارض چې د ځمکې د خزانو کنجیانې کلیانې ماته راکړل مراد د هغو سیمو خزانې دي چې د مسلمانانو په لاس فتح شوي
لکه حجاز، عراق، شام، روم، فارس او هند. مسلمانان تر هند پورې رسېدلي او د دې پراخو سیمو ټولې خزانې او شتمنۍ د هغوی لاسته ورغلې. پیغمبر علیه السلام په خوب کې دا لیدلی وو. دا یوه رؤیا وه، په غیب باندې پوهېدا نه بلکې رؤیا کې ورته ویل شوی او دا رؤیا ترسره شوه. همداسې وشول، دا ټولې خزانې د مسلمانانو په لاس کې پرېوتلې. د همدې لپاره دوی ته وویل چې په دې نه ویرېږم چې تاسو به مخکني شرک ته بیرته واوړئ، اما دا اندېښنه لرم چې یو وخت ډېرې شتمنۍ تاسو لاسته درشي او بیا خپلو منځونو کې د همدې شتمنیو په سر تنافس وکړي، سیالي، رقابت، حسادت او دا منتج چې په شخړو، په جګړو او وسلوالو شتو باندې. او یقینا چې همداسې وشول. هماغسې چې پیغمبر اسلام اندېښنه درلودله، تشویش یې درلودله. د همدغو خزانو په سر د مسلمانانو ترمنځ ډېرې زیاتې جګړې شوې دي او ډېرې وینې توی شوې دي، د صحابو هم، د تابعینو هم، د لوی لوی شخصیتونو هم. هماغسې وشول چې پیغمبر اسلام ترې تشویش درلود. اکثرا ډلې ټولنې د مبارزې په دوران کې مخصوصا چې له ستونزو او کړاوونو سره مخامخ متحدې خپلو منځونو کې تنافس نه کوي. که رقابت هم کوي نو په د خیر په کار کې کوي. شهادت کې تر بل مخکې شم، سنګر کې تر بل مخکې شم، د دشمن په خلاف مقاومت کې تر بل صبر او استقامت زیات. رقابت په داسې کارونو کې. اما کله چې اقتدار په لاس کې ورشي نو بیا د کرسیو په سر باندې د هغوی ترمنځ نزاع پیل شي، بیا یو د بل په لاس وژل کېږي. مسلمانان هم له دې ستونزې سره مخامخ شوي دي او هره ډله او ټولنه هم چې د ازموینو په دوران کې نه یې تربیه شوی، مفت وړیا اقتدار په لاس ورسي په اسانۍ سره، نو هغه بیا ډېر زر د اقتدار په سر په خپلو منځونو کې په جګړو ښکېل سي، حسادتونه او رقابتونه یې سیالۍ یې داسې حد ته ورسېږي بیا د یو بل د وینې تویولو پروا هم نه کوي. هغه څوک چې فکر کوي چې پیغمبر علیه السلام گویا په غیب سره پوه شوی دی، هغه ته الله تعالی علم غیب ورکړی و او دا یې لیدلي په خپلو سترګو، په ویښه نه په خوب کې، باید متوجه وي چې دا رایه د قرآن له ګڼ شمېر ډېرو زیاتو آیاتونو سره په واضح توګه تعارض لري. د قرآن ګڼ شمېر آیاتونه قاطع الفاظ وایي، داسې الفاظ سره چې په کې څوک تعبیل نشي کولی، چې په ځمکه او آسمان کې له الله تعالی پرته هیڅوک په غیب نه پوهېږي. فرشتې نه پوهېږي، د الله تعالی د عرش مقرب فرشتې هم نه پوهېږي، جبرائیل علیه السلام نه پوهېږي، لاندې د ځمکې په سر هیڅ پیغمبر نه پوهېږي، د خدای هیڅ دوست او ولی نه پوهېږي. په غیب یوازې یو الله تعالی علم لري او بس. د دې روایت دغسې تعبیر کول چې ګواکې پیغمبر علیه السلام ته علم غیب ورکړی شوی و، د همدې له کبله یې وویل چې دا دی ګورم چې د خزانو کنجیانې ماته راکړی شي، دا غلط تعبیر. پیغمبر اسلام په رویا کې دا لیدلی، دا رویا ترسره شوله، همداسې وشول. له هېچ چا دا خبره مه منئ، قطعا د هېچ چا په باره کې مه منئ چې درته ووایي څوک په غیب پوهېږي. پیغمبر ته یې دا منسوب کړه، ولي ته یې منسوب کړه، د الله تعالی مقرب بنده ته یې منسوب کړه. د هر چا ته چې دا خبر منسوب شو دا دروغ وګڼئ، دا لرې واچوئ، قطعا یې ونه منئ.
آیتونه دومره دي په دې ارتباط چې یو ورځ باید سړی ورباندې بحث وکړي. قرآن کې چې کوم آیتونه راغلي نه یوازې صریح او قاطع الفاظ د آیتونو راغلي په همدې صیغه چې په اسمان او ځمکه کې الله تعالی پرته هیڅوک په غیب نه پوهېږي، بلکې د ګڼ شمېر قصو په جریان کې هم موږ ته ښودلې دي. ابراهیم علیه السلام ته د زوی زیری ورکړ شو، حیران و چې ما ته به زوی څنګه راکول کړي. فرشتې مخې ته راغلي د زلمیانو په توګه نه یې پېژني. لوط علیه السلام ته همدغه فرشتې ورغلي دي، نه دي پېژندلې او فکر ګمان د ځوانانو ورباندې کړ. زکریا علیه السلام ته د زوی زیری ورکړی شو، فرشتې ورته زیری ورکړو، په لمانځه ولاړو، نه پوهېدي چې ما ته به الله تعالی څنګه زوی راکړي، نشانې ترې غوښته. داسې ګڼ شمېر نور. نو له هېچا به دا خبره هم نه منئ چې څوک ځمکې و اسمان کې له الله تعالی پرته په غیب پوهېږي. داسې روایت مو چې مخې ته راغی چې هغه کې احساس کوئ چې دلته علم غیب چاته منصوب شوی ده. دا روایت په درنښت سره یو خواته کښېږدي، قطعا یې مه منئ او بل چاته وایئ. دا ځکه چې په دې طرف سره به تا د الله تعالی د وینا مطابق عمل کړي، تا به د قرآن مطابق عمل کړي، د قرآن د ګڼ شمېر په لسګونو آیتونو مطابق به دې عمل کړي. دغو روایاتو ته په پام سره ویلی شو چې د دې لپاره هیڅ نقلي او عقلي معجه دلیل نه مومو چې پر شهید د جنازې لمونځ کول ناجایز وي. دا ډېره کمزورې خبره ده چې شهید یا لمانځه او دعا ته ضرورت نه لري، بخښل سوی ده، ټولې ګناهونه یې د اول ساس کې سره د هغه د وینې د لومړي ساس کې سره چې په ځمکه باندې تویږي، ټول ګناهونه الله تعالی ورته بخښي. او د همدې لپاره ځینې وایي چې بس الله تعالی بخښلی ده، زما دعا ته څه ضرورت لري، ولې د جنازې لمونځ باندې وشي. که موږ په پیغمبر علیه السلام لمونځ کولی شو، په ماشوم یې کولی شو، په شهید به یې ولې نه کوو؟ پیغمبر علیه السلام ته د قرآن د صریح آیت له مخې مخکني وروستني ټول ګناهونه بخښل شوي، معصوم دی، الله تعالی یې نه پرېږدي چې ګناه وکړي، همداسې پیدا کړی. په هغه باندې هم صحابه د جنازې لمونځ کړی، په ماشومانو باندې کوو، په شهید به یې ولې نه کوو؟ داسې بې ځایه دلیل ده. یو بل اختلافي موضوع دا ده چې آیا موږ کولی شو الله تعالی له خپل دغه عربي نوم الله پرته په بل نوم یاد کو، د خدای په نامه یاد کو؟ د دې نه متاسفانه یو اختلافي مسله جوړ شوې. د هجرت په دوران کې یوه ډله را پیدا شوه، نو لومړۍ خبره به یې همدا وه چې افغانانو ته به وایي چې الله د خدای په نامه مه یادوئ. د الله تعالی د نوم ترجمه صحیح نه ده. نو لکه د یو چا نوم باید په خپل نوم واخلو، داسې نه چې ترجمه یې وکړو. استدلال یې همدا و. متاسفانه دا ستونزه هم رامنځته شوله چې ویلې الله تعالی د خدای په نامه یادول دا ناروا دی، او ګواکې دا د قرآن د صریح نص او آیات خلاف خبره ده، او معقول هم نه ده چې چا نوم ترجمه سي. د الله نوم الله دی، نو ترجمه کول یې صحیح نه دی. هجرت کله وی خوا موږ ته ډېرې ګټې هم درلودې. یو ملت کې جوړ شو، وروزل شو، یو نوی نسل وروزل شو، جهاد احیا شو، هجرت احیا شو، ستر ستر مفاهیم د اسلام چې هیر شوي وو دا ټول احیا شول. له هجرت و جهاد مخکې چا څوک په دې خبرو نه پوهېدل، واقعیت هم ده. د جهاد په مدرسه کې دا مفاهیم ټول احیا شول. موږ ته یې ځینې ستونزې هم زېږولې دي. د دغو ستونزو یوه دا وه چې ځینو خپل مخکنی مذهب پرېښی،
او دغه چا مذهب خپل کړی چې له مجاهدینو او مهاجرینو سره د مرستو په نامه راغلي، خپل مذهب او فرهنګ هم له ځان سره راوړ. که دا غربیانو تاسو ولیدل چې خپل فرهنګ سره راغله، هغوی هم هڅه وکړه چې دلته خپل فرهنګ تعمیل کړي، او د هغوی فرهنګ هم همدا وکړ. کوبایي پتلون هغه هم لږ شړېدلی، ورونونه یې زنګنونه یې پیسې یې شړېدلې. نه یوازې زلمیان بلکې نجونې هم په دندسې لباس اغوندي. لباس کې د هغوی تقلید او اخلاقو کې، سر و ویښتانو جوړولو کې او امثال د دې خپلو حرکاتو کې، په لارې تګ کې، په هر څه کې د پردیو تقلید. هغوی خپل فرهنګ راوړی. مهاجرین هم چې که پاکستان ته تللي دي، هلته متاثره شوي دي، مختلفې خیریه مؤسسې راغلي دي، هغوی خپل فرهنګ هم له ځان سره راوړی. که ایران ته تللي دي، هلته متاثره شوي دي. که هند ته تللي، که اروپایي هېوادو ته تللي دي، د هغوی له فرهنګ هم متاثر شوي دي. او اوس به چې د افغانستان آزاد شي او اسلامي نظام قایم شي، د پردیو اشغال پای ته ورسېږي، د پردیو سلطان، نفوذ، رسوخ دا له منځه لاړ شي، موږ به له یوې ستونزې سره مخامخ. دا مختلف فرهنګونه چې راځي، د دوی ترمنځ تصادم او ټکر، دا یوه ستونزه ده. د هجرت په دوران کې هم دا ستونزه ولیدله. ځینو د دغو مرستو ترلاسه کولو لپاره او ځینو ډېرې بې علمۍ له کبله خپل مذهب او اخلاق، مخکني ملي اسلامي اخلاق او دود دستور پرېښی او د نورو په رنګ کې رنګ شوی. دغو دین او مذهب خرڅوونکو یوازې په دې کار اکتفا نه ده کړې چې خپل مذهب د نورو په پښو کې غورځولی، خپل مذهب، خپل ملي هویت د نورو په پښو کې ذبح کړی، بلکې ځینو د خپل پلار پر ژیرې او د مور په ټیکري هم خندلې، او ځینو د خپل پلار نیکه په دین او مذهب ملنډې وهلې، ځینو خپلې ژبې ته سپک کتلې، د پردیو په ژبه یې خبرې کولې د ترقي او مخکې تګ نښه ګڼلې ده. ځینې داسې وایي چې په پښتو یې خبرې نشي کولی، ما په انګلیسي به ډېر داسې لګیا و لکه طوطي، حتی دا ټول حروف به یې هم ډېر په احتیاط سره همغسې ادا کول چې امریکا یا انګلستان کې خلک ادا کوي. ری به یې همغسې تکلف سره ویل، خو ډې نه سوی ویلی، او ډال هم نشو تلفظ کوله. د انګلیسي ډي به یې لا تلفظ کوله، د انګلیسي ټي به یې هم تلفظ کوله، احتیاط به یې کوه چې بس ژبه داسې وخوځوي چې هغه ته نږدې، اما بیا پښتو یې نشو ویلی. دې کې به احساس فخر هم کوو، جامه به یې همدغسې وه. متاسفانه له دغو یوه ډله یې هغه ده چې وایي الله د خدای په نامه یادول حرام دی. د خپلې ادعا لپاره د قرآن په دې آیت استناد کوي چې فرمایي ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها. الله ته خاص نومونه دي، په همدغه یې راوبلئ، یعنې د دعا په وخت کې به همغه نومونه کاروئ چې الله تعالی ته د الله تعالی نومونه دي. ولله الاسماء الحسنى، الله لره غوره نومونه دي، په همدې نومونو سره یې راوبلئ. وذروا الذین یلحدون فی اسمائه، او هغه پرېږدئ چې د ده په نومونو کې الحاد کوي، یعنې په کږه ځي، هغوی پرېږدئ، د هغوی مطابقت مه کوئ، د هغوی په څېر مه کېږئ چې د الله تعالی د نومونو په ارتباط کوږوالی کوي، د الحاد مرتکب کېږي، د کږېدو. حتما به د خپلو کړنو له امله سزا ورکړی شي. مخکې له دې چې د دې آیت د تفسیر په اړه څه ووایو، باید دا واضح کړو چې آیا الله تعالی د خدای په نامه یادول جایز دي؟ آیا له آدم علیه السلام تر نن پورې په ټولو الهي کتابونو کې خدای د الله په نامه یاد شوی؟ او که دا یوازې د عربي نړۍ
ژبه وه او د هغوی فرهنګ و قاموس کې مختص خدای تعالی د الله په نامه یاد شوی. آیا له آدم علیه السلام تر عیسی علیه السلام پورې ټولو پیغمبرانو او د دوی امتونو خدای د الله په نامه یاد کړی؟ آیا د دوی ژبه عربي وه؟ آیا په دوی نازل شوي کتابونه په عربي ژبې وو؟ او الله تعالی په همغو نومونو یاد کړی چې په قرآن کې یاد شوی؟ دې پوښتنو ته د ځواب لپاره باید ووایو هر پیغمبر چې په کوم قوم کې مبعوث شوی نو پر هغه نازل شوی کتاب او صحیفه هم د ده د قوم په ژبه و او الله تعالی په هغو نومونو هلته یاد شوی چې دغو خلکو د الله تعالی لپاره د کتاب له نازلېدو مخکې وضع کړي وو او په دغو کتابونو کې الله تعالی په هغو صفاتو ستایل شوی چې دا قوم پرې پوهېدو او د دوی په فرهنګ کې تیار موجود و. الله تعالی هر کتاب صحیفه د خپل قوم په ژبه نازل کړ. ټول الفاظ، نومونه، صفات همغه و چې په خلکو کې معمول و، خلک ورباندې پوهېدل. نه د الهي کتاب کوم لفظ ورته نامانوس او پردی و او نه د الله تعالی کوم نوم او صفت ورته نامانوس. آدم علیه السلام او تر ده وروسته له ټولو پیغمبرانو لکه نوح، ابراهیم، اسحاق، یعقوب، یوسف، موسی، هارون، یونس، داود، سلیمان او عیسی علیهم السلام هیڅ یوه خدای جل شانو د الله په نامه نه دی یاد کړی. آدم علیه السلام نه دا په زرګونو پیغمبران چې مبعوث شوي تر اسماعیل علیه السلام پورې هیڅ قوم هم، هیڅ پیغمبر هم، هیڅ کتاب هم خدای د الله په نامه نه دی یاد کړی. او دا نور صفتونه هم چې په قرآن کې دي دا صفتونه او نومونه په هغو کتابونو کې نه دي راغلي. نه دوی الله تعالی په همدې نامه یاد کړی چې په عربي کې دی او نه په دغو صفتونو توصیف کړی چې په عربي کې دی. قرآن کې چې کوم نومونه راغلي د الله تعالی نومونه او کوم صفتونه یاد شوي دي دا ټول مختص دي یوازې قرآن ته. د دې نه مخکې نه په زبور کې دا نومونه و، نه په تورات کې و، نه په انجیل کې او نه نور صحیفې چې له دې نه مخکې راغلي. که الله تعالی په پښتنو کې کوم پیغمبر مبعوث کړی وی او پر هغې کوم کتاب نازل کړی وی نو دا کتاب په پښتو کې و او الله تعالی به د خدای په نامه یادېدو او صفتونه به یې هم دې ته ورته و لکه پالونکی، ساتونکی، څارونکی، بخښونکی، خاوند، څښتن او دا ډېر نور نومونه پښتو نومونه به پښتو صفتونه به نه عربي، نه عبراني، نه انګلیسي، نه روسي، نه چیني. دا نومونه چې پښتو کې دي همدا به همداسې و. له دې نه مخکې چې پیغمبران په خپلو قومونو کې نازل شوي دي کتاب هم د هغوی په ژبه و او نومونه او صفات هم د هغوی په ژبه. ټول هغه نومونه چې نن په عربي کې دي هماغه په پښتو کې راتله. ټول هغه صفتونه چې الله تعالی ته منسوب شوي دي ورباندې توصیف شوی ده په عربي کې هغه په پښتو کې. که دا کار شوی وی هم پیغمبر پښتون وی او هم د الله تعالی له لورې لېږل شوی کتاب په پښتو وی
او هم د الله تعالی نومونه او صفاتونه. بیا چا ویلی وای چې خدای به یوازې د پښتو په نومونو یادو او په پښتو صفاتونو به استایو، او خدای د الله په نامه یادول او په هغو صفاتو استایل چې اوس په عربي کې پرې استایل کیږي حرام او ناروا ده. زموږ پښتنو سلفیانو به بیا هم دا خبره کوله چې که خدای دې د الله په نامه یاد کړ نو ګناهګار یې، ځکه بس هماغه پښتو چې کوم صفت ورته راغلی ده په هماغه به یاد دی، کوم نوم ورته یاد شوی ده په هماغه به یاد دی، لکه دا نه چې د عربي په ارتباط کومه خبره کوي. نو ووایه چې د دې کس وینا به څومره صحیح وه او دیني او علمي ارزښت به یې څومره وه. په دې کې هېڅ شک نشته چې دا ادعا خوښې بې بنسټه او له خپله ځانه جوړه شوې ادعا ده. یوازې کم علمه خلک به دا خبره کوي چې الله تعالی د خدای په نامه یادول حرام دی. له عربو پرته هیڅ قوم، هیڅ پیغمبر او هیڅ الهي کتاب خدای د الله په نامه نه دی یاد کړی. یوازې په عربي کې د الله نوم الله دی او په نورو ژبو کې دا نوم نه دی کارول شوی. هیڅ پیغمبر هم الله تعالی د الله په نامه نه دی یاد کړی، د صمد و غفور و رحیم په نامه یې نه دی یاد کړی، بلکې هر پیغمبر د خپل قوم په ژبه باندې الله تعالی معرفي کړی ده او الله تعالی یې پېژندلی ده او یاد کړی ده. الله تعالی د خدای په نامه یادول نه یوازې جایز دي بلکې د الله تعالی ټول نومونه او صفات د عربي بلې ژبې ته ژباړل ضروري دي او له دې پرته بله چاره نشته. که دا کار ونه شي نو له عربو پرته به هیڅوک نه خدای پیژندی شي او نه د هغه صفات. که موږ ترجمه نه کړو، که د مالک په ځای خاوند ونه وایي، خاوند دی، څښتن دی، څنګه په معنا پوهېږي؟ د مالک معنا څه ده؟ که ترجمه نه کړو څنګه به د هغه په معنا پوهېږي؟ که غفور ترجمه نه کړو، بخښونکی، معنا باندې به څنګه پوهېږي؟ که رحیم مهربان ترجمه نه کړو څنګه به د هغه په معنا پوهېږي؟ او یو بل چاته به څنګه معرفي کوو الله تعالی؟ موږ باید انګلیس ته د الله تعالی نوم په انګریزي باندې وایو، الله یعنی ګاډ، ته باید ورته ووایو. روسي ته روسي په ژبه ووایو، چینایي ته د چینایي په ژبه ووایو چې د الله تعالی د دغو صفاتو او نومونو معنا دا ده: غفور دی، رحیم دی، رحمان دی، ودود دی، کریم دی. دا ټول نومونه باید ورته ترجمه کړو، ښه په دقیقه توګه ترجمه کړو او ورته ووایو چې دا ګناه نه لري، باید همداسې ووایو، په همدې نامه یاد کړه. دا هسې خوشي خبره ده، بې ځایه، هسې د فتنې راولاړولو لپاره له ځانه جوړه شوې خبره، او بیا په دې باندې خلک تکفیرول او په دې باندې ټینګار کول چې بس خدای پاماني به هم نه کوي، وایي پسې الله پامان. خدای پاماني هم کولی شي، الله تعالی د خدای په نامه هم یادولی شي، او باید یاد یې کړي چې ورباندې پوه هم شي. ته چې په عربي ژبه الله تعالی یادوي، یقینا چې هغه معنی دوه کاره درنه ایجابوي. اول به د عربي الفاظ سم یادوي، بیا به یو ترجمه کوي هم له ځان سره. اما که مخامخ په ترجمې سره یاد کړي نو دا یو کار نه خلاصېږي، فارغ کېږي، توجه دې مفهوم ته راګرځي، معنا ته نه. که څوک وایي چې خدای د الله په نامه یادول غوره دي، په دې خبرې هېڅ اعتراض نه لرو، صحیح ده. خو که ووایي چې الله تعالی د خدای په نامه یادول حرام دي، نو دا د هغه چا خبره ګڼو چې ډېر بې علمه وي او له ځانه حلال او حرام جوړوي. که څوک وایي چې معصوره دعاګانې غوره دي، معصوره دعاګانې هغه چې په قرآن کې راغلي یا په حدیث کې راغلي، یقینا چې هغه دعاګانې ډېر غوره دي. دا ځکه چې په هغې کې ډېر مفاهیم ځای شوي دي. ترجمه یې آسان کار هم نه ده، داسې ترجمه چې ټول مفاهیم یې هم انتقال کړي، ګران کار ده. معصوره دعاګانې غوره دي، زده یې کوي او الله تعالی ته تل په همدغه معصوره دعاګانو باندې دعا کوو. موږ ورسره موافق او تاکید هم په دې کوو. خو که ووایي چې په پښتو او له عربي پرته په بله ژبه دعا کول ناروا دي، خبره یې واهي او چټي ده او هیڅ ارزښت نه لري.
څوک چې په عربي نه پوهېږي نو په خپلې ژبې دعا کول تر دې ډېره غوره ده چې په هغو الفاظو دعا وکړي چې په معنا یې نه پوهېږي. په عربي باندې دعا کوي په معنا یې نه پوهېږي. تر دې دا ډېر ورته غوره ده چې په پښتو په خپله ژبه یې چې په معنا یې پوهېږي په هماغه باندې دعا وکړي. په کوم آیات چې دوی استناد کوي په هغه کې موږ ته لارښوونه شوې چې د دعا په وخت کې باید الله تعالی په خپلو غوره نومونو سره یاد کړو او دغو کسانو په څېر نه شو چې د الله تعالی په نومونې کې په کږو لارو درومي. دغه مطلب د الاسراء د سورې په 110 آیات کې داسې راغلی: قل ادعوا الله او ادعوا الرحمن ایما تدعوا فله الاسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغي بين ذلك سبيلا. وایا ای پیغمبره چې الله درو بولي یا رحمان ته دعا وکړي، یا وایي چې یا الله یا رحمان خدای هر یو چې کوئ. له دغو یې چې په هر نوم در وبولئ صحیح ده، دته ښایسته او غوره نومونه دي، او مه د دعا په لوړ آواز کوه او مه یې پټوه، بلکې د دواړو ترمنځ وسط لاره غوره کړه. دعا دې باید په جګ غږ هم نه وي، یو ډېر ټیټ هم نه وي، الفاظ دې په خوله راشه او دا غږ یې ته خپله واورې، دغسې د دواړو وسط کې. او د الله په نامه یادې، د رحمان په نامه یادې، د هر حالت کې یو بیل نوم ښایسته ده چې هغه یاد کړي. ته الله تعالی رحمت غواړې که د رحمان او رحیم خدای په نامه یاد کړه، دا ډېر هغه ده. غواړې چې یا رحمان خدایه په موږ د خپل رحمت ووره، داسې وره لکه تیز باران چې را باندې وری، لکه بله ورځ تیزه واوره. که په دې صیغه دعا وکړې دا صحیح ده، همداسې کوه چې غواړې الله تعالی د ګناهونو درته وبخښه، نو وایه غفور خدایه، غفار خدایه، زما ګناهونه راته تېر شي. د رزق دعا کوي، وایي خدای ته رزاق یې، ته رازق یې، دې ته ورته. له دشمن نه مې وساتې، حفیظ خدای ته مې د دشمن نه وساتې. دا نومونه د خپلې دعا له مطلب سره ورته یادوه، په همدې نامه یې الله تعالی یادوه، په خپلو نیکو نومونو او غوره نومونو سره یادوه. باید په اسماء الله کې له انحراف او له ځانه د اسماء او صفاتو له ایښودلو ډډه وکړو. او کوږوالی دا ده، له دې کوږوالي موږ الله تعالی منع کړي، له دې الحاد یې منع کړي چې سړی کوږ لاړ شي. د الله تعالی په وړاندې دعا کې باید هغه طریقه غوره کړو چې دین را ښودلی، لکه دا آیات چې امر کوي نه به په ډېر لوړ غږ دعا کوو او نه په ډېر ټیټ، بلکې د دواړو ترمنځ په متوسطه لاره غوره کوو. پیغمبر علیه السلام فرمایي ای خلکو په خپل ځان نرمي وکړئ او په لوړ غږ دعا ځان وساتئ، ځکه تاسې نه کوم کونډ ته دعا کوئ او نه کوم غایب ته چې له تاسې ډېر لري، چې بیا په جګ غږ باندې دعا کوئ، بلکې هغه چاته دعا کوئ چې اورېدونکی او لیدونکی ده، ستاسو غږ اوري، که ټیټي که لوړې جګې. لیدونکی ده، ستاسو له حالت هم خبر ده، ستا له اړتیا نه، له احتیاج ده دي، له ضرورتونه دي، له حالت دي، له وضعیت چې اوس په کوم حالت کې خدای دې ګوري او دا خبرې دې م اوري. نو نه کونډ ته دعا کوي او نه داسې چاته چې له تا ډېر لرې وي او نه دې ګوري، بلکې اورېدونکي او لیدونکي ذات ته دعا کوي. تاسې چې کوم ذات ته سوال او دعا کوئ هغه ستاسو هر یوه ته د خپلې سورلۍ تر غاړې ډېر در نږدې دی. په سورلۍ باندې چې سوري او د هغه غاړې ته نږدې، تر هغه هم خدای درته ډېر نږدې دی، د خپل غاړې تر رګ هم درته نږدې دی. قرآن موږ ته هغه نومونه راښودلي چې باید خپل رب پرې یاد کړو. د الله تعالی هر نوم د یوه الهي صفت ښوونه کوي. موږ د الله تعالی نومونه او صفات د هغه کتاب له لارې پېژندلی شو چې الله تعالی نازل کړی
او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دغه علم ورکړ. لدې پرته د الله تعالی نومونه او صفاتو د پیژندلو بل صحیح لار نشته. مور که خدای پیژنو نو د الله تعالی د کتاب د لارښوونو په رڼا کې پیژنو چې الله تعالی څه صفات لري. په دې صفاتو یې فقط د الله تعالی د کتاب له مخې پوهېدلی شي، د پیغمبر علیه السلام د لارښوونو له مخې پوهېدلی شي. خو تاسو پوهېږئ چې الهي کتابونو د مختلفو قومونو په ژبه نازل شوي او په هر یوه کې الله تعالی په بیلو بیلو نومونو یاد شوی. کسان په دغو الهي کتابونو کې د الله تعالی د نومونو الفاظ مختلف دي، خو معنا او مفهوم یو دی. دا نومونه په قرآن کریم کې راغلي، تورات، انجیل او زبور کې په بیلو بیلو الفاظو راغلي. الفاظ یو نه دي. له دې معلومیږي چې په دغو نومونو کې تر ټولو زیات د پام وړ خبره هغه صفات دي چې دا نومونه یې مشترک شوي. اصل نوم نه بلکې هغه صفات چې دا نوم یې افاده کوي. غفور، رحیم، رحمان، صمد، رزاق، کریم، دا هر یو مفهوم افاده کوي، دا یو صفت افاده کوي. دا محض نومونه نه دي بلکې دا صفات افاده کوي. موږ الله تعالی را پیژنه، دغه صفات را پیژنه. قرآن کریم کې له ذکر شوو نومونو علاوه الله تعالی نور نومونه هم لري چې یا یې په نور آسماني کتابونو کې ذکر کړي او یا یې له ځان سره ساتلي او هیڅ څوک نه دی پرې خبر کړی. لکه چې پیغمبر علیه السلام فرمایي الهي په هغه نوم دې سوال درته کوم چې ځان دې پرې نومولی، یا د خپل کوم مخلوق ته وښودلی، او یا د په خپل کتاب کې نازل کړی، او یا د په خپل علم غیب کې چې له تا سره دی ځان ته ځانګړی او خاص کړی. یعنی الله تعالی داسې صفات او نومونه هم لري چې هیڅ څوک ورباندې نه پوهېږي. علم یې هېچا ته نه ده ورکړی. دا هغه صفات دی چې انسان یې اصلا درک کولی نه شي. د الله تعالی هغه صفات موږ درک کولی شو چې یو مثال و نمونه بیلګه موږ په خپلو سترګو ګورو. اما د الله تعالی هغه صفات چې زموږ له فهم نه اوچت او لوړ دی، موږ د هغه لپاره نه الفاظ لرو، نه مطالب لرو، نه یې درک کولی شو. هغه نومونه الله تعالی له ځان سره ساتلي، په هغه باندې څوک پوه نه ده، په هېڅ کتاب کې هم نه دی نازل شوی، هېڅ پیغمبر ته هم هغه هېڅ انسان ورباندې پوهېدلی هم نه شي. یعنی د الله تعالی صفات محدود نه دي، نومونه یې محدود نه دي. د یو شمېر صفاتو یادونه شوې ده. موږ ته یې دغه علم راکړی چې مصداق یې موږ په خپلو سترګو ګورو. مست علم مصداق موږ ګورو، د بصیر، د سمیع مصداق ګورو. په دې نه دا صفات د دې صفاتو موږ بیلګې په خپل عملا ګورو. د همدې لپاره ورباندې پوهېدلی نشو. اما د الله تعالی هغه صفات چې موږ بیلګې په ټول مخلوق کې نه ګورو، نو د هغه لپاره الفاظ هم نه لرو، په هغه باندې پوهېدلی هم نه شو. زموږ له فهم نه ډېر لوړ دی. ځکه په دې حدیث کې راغلی دی چې الله تعالی دغسې نومونه هم لري چې علم یې هېڅ چاته نه ده ورکړی. له دې مبارک حدیث معلومیږي چې الله تعالی نومونه محدود نه دي. یو شمېر په دې کتاب کې ذکر شوي او نور په نورو کتابونو کې راغلي. ځینې پیغمبرانو علیهم السلام ته ورښودلي او ځینې الله تعالی له خپل ځان سره ساتل او هیڅ چاته یې نه دي ښودلي. دا ټول نیک او پاک نومونه داسې صفات په ګوته کوي چې الله تعالی ورباندې متصف دی. د مثال په توګه السمیع یعنی هغه ذات چې اورېدونکی دی، البصیر هغه ذات چې لیدونکی دی، الرحمن هغه ذات چې ډېر مهربان دی. خو هغه نومونه چې د ده په علم غیب پورې منحصر بلل شوي، دا نومونه د الله تعالی داسې صفات افاده کوي چې انسان پرې نه پوهېږي. خو دا چې د الله تعالی په نومونې کې له کوږوالي مراد څه دی؟ آیا په قرآن او حدیث کې راغلو عربي نومونو پرته په بل نامه د الله تعالی یادول الحاد دی؟ لکه ځینې چې فکر کوي. یقینا چې دوی په دې اړه زیاته غلو کوي او الله تعالی له عربي نومونو پرته په بل نامه یادول او بلې ژبې ته د الله تعالی د نومونو ژباړل حرام او ناروا ګڼي. دا چې الله تعالی په داسې نومونو یادول
حرام دي چې له ده سره نه شای د ده صفت نشي منعکس کولی غلط او ناقصه معنا ورکوي په غلطو مواردو کې کارول کیږي لکه معشوق چې ډېر صوفیان یادوي شاعران یې یادوي په خپلو شعرونو کې جانان نگار صنم ساقي پیر مغان او دې ته ورته حافظ ترې ډک ده د حافظ کلیات که چا لوستلی یې په دغو نومونو الله تعالی یادول حرام دی دا د هغه په نومونه کې الحاد دی کوږوالی موږ الله تعالی له دغسې غونه منع کړي متاسفانه نن مخصوصا د حافظ مریدان خواجه حافظ شیرازي مریدان په شعرونو کې هم راغلي د حافظ ټول شعر کلیات ډک تللی دی یعنې هغه ډېر کم خدای د خدای په نامه یاد کړی د الله په نامه یاد کړی معشوق و نگار و صنم و بت د بت په نامه یاد کړی او موږ چې له سره منع شوي هغه همدا دی هغه نومونه چې مختلف قومونه د الله تعالی لپاره کاروي لکه خدای او ګاډ او له عربي نورو ژبو ته د الله تعالی د نومونو ژباړه لکه د مالک په ځای څښتن یا خاوند د رب په ځای پالونکی د حفیظ په ځای ساتونکی نه یوازې څه معنی نه لري بلکې د الله تعالی د نومونو او صفاتو په حقیقي معنا د ښه پوهېدو لپاره ضروري او ګټور دی الله تعالی په خپله دا کار کړی خپله الله تعالی زموږ رب دا کار کړی په قرآن کې ځان په یو نومونو معرفي کړی تورات کې په بل زبور کې په بل په انجیل کې په بل او په مخکنیو پیغمبرانو باندې چې کوم کتابونه نازل شوي په هغو پاریو کې په بیل بیل نوم سره په بیلو نومونو او صفاتو سره ځان معرفي کړی موږ هم دا کار کولی شو په همدې اکتفا کوو